په کندز کې د شهیدانو او ټپیانو پر څه باندې 200 کورنۍ باندې د نغدي مرستو ویشلو پروسه پیل شوه. د کندز د سیمه ییزو چارواکو د خبرو پر بنسټ چې د ولسمشر محمد اشرف غنی فرمان له مخې د دې ولایت د وروستۍ پیښې د قربانیانو له کورنیو سره څه باندې 50 میلیونه افغانۍ نغدي مرستې منظور شوي دي، چې دغه نغدي مرستې پر څه باندې 200 کورنۍ باندې ویشل کیږي. د نغدي مرستو ویشلو پروسه د شنبه په ورځ له غرمې وروسته له کابل څخه د راغلي پلاوي او د کندز سیمه ییزو چارواکو په حضور کې د دې ولایت د چاپیریال ساتنې ریاست په انګړ کې رسمان پیل شوه. د کندز د والي ویاند سید محمود دانش له رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د دغه ولایت په دوهم ځل سقوط کې 232 تنه ملکي وګړي شهیدان، همدارنګه 538 تنه ملکي وګړي ټپیان شوي وو. بعضی از همکارای ما هم نیز در اینها جنگ زخم برداشتن. داد ما رئیس جمهور دولت جمهوری اسلامی افغانستان یک مقدار کمک نقدی را برای مردم آسیب دیده انجام داد. په ورته وخت کې د قربانیانو کورنۍ چې د دغو نغدي مرستو ترلاسه کولو په هدف د کندز د چاپیریال ساتنې ریاست ته راغلي دي، خوښي څرګندوي چې حکومت د دوی لپاره نغدي مرستې په پام کې نیولي دي. دوی همدارنګه له حکومت څخه د سرپناه جوړولو لپاره د نمرو غوښتونکي هم دي. کومک میکنه برای مشت کار دیگه سیاسا مشتی که شرخور ده بغل چی رو دیگه پدر مادرم هم نیست وطن هست بره. ما از دولت خواهش هم دیده داریم که برای همین زخمی ها و شهید ها و مردم غریب بیچاره کندوز برای شهید ها یک نور زمین هم از زمین های دولتی در نقطه که باشه توضیح نماید که سبا یک سرفرا برای بازماندگان از این ها صورت بگیرد. د یادونې وړ ده د کندز یو شمېر خلک د دې ولایت له سیمه ییزې ادارې او له کابل څخه راغلي پلاوي څخه غواړي څو د دغو مرستو په ویشلو کې عدالت په پام کې ونیسي او پر مستحقو کورنیو باندې دغه نغدي مرستې وویشي، خو بیا چارواکي ډاډ ورکوي چې دغه مرستې د یو منظم پلان له مخې پر متضرر شوو کورنیو باندې ویشل کیږي. اجمل آریان، ازادي راډیو، کندز.